استدا استاف شانتي دي عشنا د وطن کلی عشنا د وطن کلی خو می دردونه په زړګي کې شتا زکه به اثر پاسویلی کې شتا غواړي کنه یار خمار سترګې ته دا مزید د خړ مازیګری کې شتا څنګه به می د زړه دنیا نه وزي ته لا خو فخوانی مینا فانی کې شتا السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو به د خپلی مازیګر کې به د خپلی پروګرام کې تاسو ته هر کله ستړي مو شو وایو پروګرام دی د وطن کلی ماته ویل شي فاروق جان حسین نن زه د کلی نه بار راغلی یم ځکه چې چرته د بجلی تارونه لاړ شي او چرته سړکونه لاړ شي نو هلته مسالې ډېرې زیاتې نو د دې په وجه باندې نن د مجروح بابا خوښه مې کړې ځکه چې دی خو زما د سندرو د غزلو اشنا دی دی غواړي چې داسې ځای ته لاړ شي چې هلته بس خاموشي او خوشحالي ځکه چې حالات داسې دي چې موږ د خندا خوند اجازت نه راکوي خو مجروح بابا وایي چې نه که موږ چرته یو زخم ته کینو او هغې پوکل شروع کړو هغه زخم ته جړا شروع کړو نو بیا ګرانه به شي موږ ته به زندګي ډېره زیاته ګرانه شي مخکې تک به راته ګران شي نو د دې په وجه باندې مجروح بابا سره راغلي او مجروح بابا زه وایم چې راښکاره شه غږ وکړه چې دا خلک دوی پېژني ګرانو اورېدونکو ګرانو مینهوالو سمیع الله مجروح تاسو ته مخاطب یم تاسو غږ اورئ د وطن رېډیو او پروګرام دی د وطن کلی بلکل منګه نن هم یو کلی ته راغلي یو کلیوال ماحول ته راغلي یو چرته چې زمونږ د وطن خلک چکر ولځي نو هلته په زه به دا وایم چې په میلیون روپۍ لګېدلي وي او هغې هغه ځای کې یو مصنوعي ښایست ساز کړی وي خو نن چې موږ کوم ځای ته راغلي یو نو دا قدرتي ښایست دی الله پاک خپله ځمکه ډېره ښایسته پیدا کړې خو زمونږ د تخبې خاورې لا یې دا بیا ډېر خصوصي مقام ورکړی دی بلکل اورېدونکو او کتونکو زمونږ په دې نږدې علاقو کې لکه تاسو د وطن کلی په مخکې پروګرامونو کې کتلي دي لکه توفیق خان ډن شو دا داسې ځایونه دي چې یاره دا زموږ په دې علاقه کې د تهبې سره نږدې ډېر ښکلي ځایونه دي خو موږ ته د هغې څه معلومات نشته دی یا هغه موږ لیدلي نه دي یا موږ د هغې کوشش نه دی کړی داسې د هغې په رنګ باندې داسې هم یو داسې ځای دی چې دا د خپل حسن په وجه باندې منلی شوی دی که یو خوا په دې ځای کې یو ښکلی وسیع خوړ بهېږي نو خوا کې ورسره داسې د سیل او سیاحت چې کوم دی ځایونه شته چې په هغې کې ملګري پاتې شي او د هغې نه مزه واخلي د هغې د موسم نه د هغې د هواګانو نه هلته کې د قدرتي د ونو هغه شور نه هلته کې د اوبو د شور نه ګوره ښکلې شنې ونې دي ښکلې پاکې مزیدارې اوبه بهېږي خو زه حیران دا یمه چې د دې مالک هم وایي یو پوجي دی زه دې پوجیان ته حیران دي به د جزیرو کې څه کوي ځکه چې که دې ته موږ پام وکړو نو دا ځان له یو ښایسته د جزیرې په شکل کې دی ځکه چې اوبه ته تقریبا د دریو طرفونو نه راتاو شوي دي بلکل بلکل چیپ خان یو ډېر ښکلی ځای جوړ کړی دی ډېر یو زبردست چې کوم دی هغه ماحول یې جوړ کړی دلته کې د سیلانیانو دپاره هغوی داسې برنډې وغیره هم جوړې کړي دي چې یاره کوم کسان دلته کې دي شینکي ته راشي بلکل مجرو بابا نوم واغېسته نن چې کوم ځای ته موږ راغلي وو دا شینکی دی شینکی ورته هسې نه وایي زه به دا وایم چې د دې ځای نوم که شینکی دی نو دا ډېر ښکلی شین ځای دی که یو خوا دې کې ښکلې شنې اوبه دي نو شنه ګیاګانې او شنې ونې دا د دې ځای ښایست دی خو بله خبره زه دا هم کوم چې کله زموږ د کلي علاقې خپل ځای که نه نو هغه خلکو ته داسې ډېر ګران نه وي باري کسان دې ته کله راغلل نو بیا به دې ته پته ولي چې هلکه دا خو ډېر ښکلی ځای بلکل حسین صاحب د اورېدونکي چې او کتونکي چې کوم دی نو ویني د وطن په کلي په دې پروګرام کې زموږ په دې علاقو کې دا یو ډېر ښکلی نظام دی یو ډېر ښکلی سیستم دی چې نیرونو علاوه
دلته کې خړونه وغیرہ هم دي کم چې د علاقو د آبادی د اوبو د نکاسي د پاره په کار راځي بلکې اکثر خړ حسین سیب دا په داسې ځای باندې چې هغه جوړ وي نو دا له با خوښه علاقو نه چې کمی اوبو وي هغه هم هغه خړ تر راځي او د خړ په وجه باندې چې کم دي نو دا هغه علاقې سیب پاتې کیږي د سیلابونو د هر سنه دا سي چې کم دي نو پاګه کې د جیندی د شینکی د خړ هم دي چاغه هم بخپل حسن په وجه باندې په علاقې کې ډوره مشهور دي چې کله هم چرته څوک راشي دا مخې دي ملګری دي هغه ته موږ دا درخواست کو چې هغه راشي د دې خولي فزانه او د دې خولي اواګانو نه خوندونه واخلي خو هغه د حمزه بابا خبره چې لوړګي می د شاعرانو قدر نکا واه واه ورزولي لالونه په ډیران دي په خپل کور کې حمزه قدر د چانوي د عربو خلک کم دي چې حاجیان نو د خپل علاقه کې موږ سره د دې ځایونو خوند قدر نشته دي خو د دې د خوند او د رنګ نه به د خار خلک ډیر زیات خوند مخلي وږي به د دې په قدر باندې پوهیږي نن موږ تاسو له چکر درکو هغه رواني وبو به تاسو ته ښایو دلته اکثر چې کله ځوانان د دنیا د کارونو نه تنګ شي د دفترونو نه تنګ شي کله چې د سبقونو نه وزګار شي نو هغه راځي به د علاقې ته چکر لګي کله دوه دوه کله سلور سلور او کله لاس او پنځل لاس دا ګروپ شي بالکل بالکل او کله د دې نه هم ډیر او جی دلته زتا ستا خایو زما په خیال دا یو کالج ملګری راغلی دی دا غي سره به هم ملاقات کو زای بچر ته هم نه دی خاصتون نه به هم خوان دخلی او کم کالج ملګری چې راغلی دی یره زما مکه دې ته چرته لک شانتي سرکاري لاس ورکړې شه دی علاقې ته جی بالکل زما چې دا به نور هم ډیر زیات خسته شي اگر کې دی ته سرکار نظر نشته ځکه دې ته روډ نه دی راغلی بده کې پارک نشته دی داسې چې سنا سره دا غي خیال او نه سه حسین سه وو دا کم چې پدې کې دا کومه پیزا جوړه شوې ده نو دا پیزا خود دې چې کم مالک ته دې چې کم هغه انر دې چیپ خان نو هغه په خپل باندې دا چې کم نه لکه هغه ته الله وبخیا هو پات دا هغه بچی دی او هغه چې کم نه نو دا سي دا د خپل چې کم غاړي دي په هغه باندې الډي دا هغه سمکی دي شاملات تین هغه پیدا د سیر او سیاحت دا یو موقع په لاس ورې بل یو خبره هم مجرو بابا تا کدی ته کتلې دو زما په خیال بدی کې سم مصنوعي او کتون کې به هم ګوري مصنوعي ماته بدی کې سنخ کاری علاوه د دې یوې برانډې نه او جا تا موږ کو دې تک دنګ دنګ د غرونو په شکل کې دا خټان دي یا رواني وبدي چيني دي د خوړونو نو دا خو قدرتي دي دلته یا ونی دي زکه دلته ګلونه نه دي کرلې شوې کم ونی چې دینو دا قدرتي ونی دي کا د ګلونو دي او کاغه دا سی ونی دي نو دا قدرتي ملګری بوای چې دا کم ځای کې دي نو مجروح بابا چې دا سي د نړۍ په سترګو ګوري او د ترازی نو دی بل پته درکې چې دا ځای کم ځای کې دي ملګرو شینکې دا یو ډیر خپل ځای دی دا شینکې چې کم دی دا د تحوی د گنجی د اسپیټال نه هم یو لار دی طرف تر کټ شوی دا چې دا مین ملکان روډ دی جی بالکل بالکل کله منګه کدا ملکان راځو تخمه طرف ته ځو یا تخمه نه ملکان طرف ته راځو نو کله چې منګه دا گنجی چې کم لوی اسپیټال دی تخمه کم اسپیټال دی غټ نو د دې سره ورخاته طرف ته یو لار راځو شوی دا او تقریبا الله مې نخطا کې چې یو نیم کیلومتر منګه د انور خاطر طرف ته مزل وکړو نو منګه او جی دا پټه چې کله سړې کراس کی دا غینا لاندې خپل طرف ته چې کله شینکی سیټ ته خلک راځي په انور خاطر باندې نو بالکل چې کم نه نو ډایرک د شینکی دی محل ته دی زه تر راسي یا کسو ک د مزدور آباد تر ورسي د مزدور آباد په لار باندې هم چې کم نه نو دیتا یو لار راکټ شوی دا قدرت آباد او د علاقې کراس کی او د خو چې کم نه شینکیتا دا رارسی ملګرو زمنګ په دې علاقو کې داسې قدرتۍ خلګانې کم چې تاسو په وطن کې کېنی چې کله هم د پنجاب نه یاد خارو نه خلک راشي او غوی لمنګه د دې قدرتۍ د خړونو د چکرې ورکو دا غوی د زین ډېر خوخیږي او ماته همیشا چې کم ملګری هم راغلي دی غوی د خړاو د قدرتۍ خلالي دلی دا تر وسه پوري د دې هغه چې یو قسم هغه صفات کې یو هغه تعریف کوي بالکل البته یو خبره ز کوم او دا چې کشنکیتا نه کومه هر ځای ته د سیل جو نو موږ له پکار دي چې موږ ځان سره پلاستیک نه وړو کپرس کا موږ ځان سره پلاسټیک وړو نو بیا پکار دا چې هغه دا غځیر ځان سره واپس هم راوړو بالکل بالکل یا چې پلاسټیک داسې سي دي چې دا نه خو خاورې کیږي او نه چې کنه بیا دا سيزر ختميږي نو د ځمکې خایس کمي نو پکار دا چې موږ دا غځي خیال وساتو کومنګ پرس کو ور بلو نو پکار دا چې داسې ځای کې ور بلکو چې هغه هغه خایس نه خرابي یا که تاسو سمره چې کولډ ډرینکس دي ملګری ځان سره وړي داغي بوتل پرتی وی داغي ډبي پرتی
پرشتک پراته وی نو دغه سيزونه دغلتا نه دی غرزول پکال بدر بابا دلتا زمنګ د علاقې خایس او زمنګ د علاقې بلبل ورته زو یبا چې چا د خپل غک په ذریعہ باندې په خلکو په بختنو کې ځان مقام هم پیدا کړی ذکر جانی اگر سره موجود دی هغه سره خبرې هم کو او داغي نه بده خوان رنګ کلامونه هم او د دین علاوه نور زلمی هم دی داغي سره به هم خبرې کو زی بچر ته هم نه منګ سره به وسې گی ریډیو وطن سوسه د بڼو غوشو دی وشت پی ټوټی شو رات بغلاو مد بسمی زړګی کودری ټولش پمی شو ګیرا وستوریش مارما زبی وسیم شور نکم خاموش یما ستاپ شور خلکا رابون شور زورا راشا زامن چم تا گولی ورزی داست پلو جنوالی لیلو لیلو جنوالی سنڈو Thank you.
نکم دو باگرام پا میل منو او جان وزیر بګ جی غږ د ریډیو وطن اوس دغه شخصیت سره ولاړو د چا کار او کوشش چې دا چې په پښتنو کې رڼاګانې ویشي په پښتنو کې علم خور کې دا هم د دې کم کالجیان چې راغلي داغي استاد دی نو زه هم چې دی را سره په خپله پیژنګلو کې السلام علیکم جی وعلیکم السلام په خیر راغلی جی زه ستاسو او ستاسو د دې ټیم ریډیو وطن ډیر شکرګزار او ډیر مننه کوم چې تاسو دې ځای ته رالی او د دې ځای ګرومینګ مو کو د دې لکانو ګرومینګ مو کو جی او دا ځای چونکې داسې دی چې دا د دې تخبه بازار نه لږ معمولی شان سیټ ته دی د شینکی په نوم باندې دا مشهور دی او د قدرتي وسایلو نه د قدرتي رنګونو نه د دې نه یو مالامال شان سپاټ دی او لبد مرغه کومګه وایو سغلته زمونږ سره زمونږ د حکمرانانو سره زمونږ د ملکی د وسایلو په مطابق باندې چې دلته کوم وسایل دي د دې ځای د حیثیت مطابق نو هغه پکې نشته دی بهر ممالک کومګه ګورو بهر دنیا ګورو نو هغه کې زیات تر د ملک شکم د غدي وسایل دي او کوم ګټي دي نو هغه پاره کې یو اهم کردار د ټورست سپاټ لپاره یا د سیلګرو لپاره چې کوم دی نو هغه یو بهتري نظریه وي او زموږ په وطن کې د دې لپاره هیڅ قسم اقدامات نشته دي هیڅ قسم دغه نشته دي زموږ د یو غوښتنه ده د دې حکومت نه د دې موجوده چارواکو نه چې دی د سیلګرو چې کوم ځایونه دي کوم پکنیک پوینټ دي یا ټورست سپاټ دي د دې لپاره داسې قسم اقدامات او داسې قسم پلانینګ ګوکی چې دا ډیولپ شي نو لکه زه په دې ځکه کې یو څو مثالونه درکمه بنیادی چې کم د تګ را تګ کمه خلک چې پیزي راځي لار ده او لار چې کمه ده نو هغه بالکل لکه دغه د ډیر بیکاره ده سر سکندر صاحب کته سمنګ ته دا وایي چې را کم ځای ته خلک راځي په یو قسم چې کم نه په یو ځای کې د ټور هغه سیستم جوړې ده شي د دې فواید به موږ ته سوي کوي یو ځای ته ټورست راځي نو دا هغه موږ ته چې کوم نه څه فائدہ ده یا ټورست ته یا خلکو ته دا هغه څه فواید نو دا هغه د پاره خلکه ما تاسو ته لومبه خبرو کړله چې د حکومت ته د سرکاري خزانه ته دا هغه د پاره په هر وطن کې یو نظام جوړ وي هغه ته جدا فائدہ زی دا هغه سره د روزګارونو مواقع جوړي جی بالکل چې کوم لکه د ریسټورانت په شکل کې دي د هوټل په شکل کې دي ځکه چې به خلک زنګوګانی ولګي مختلف قسمه د ماشومانو د پاره د خلکو د ناستې د ولاړې د پاره وړو وړو روزګارونه بالکل لکه سر زه ته چې خلک راځي نو دا وي خبر سره لګي کرانو دا غي سره په غزه کې یو قسم چې کندې یو تجارتي دا هون جوړې بالکل مجروبه بابا زما ذهن ته خبر راځي چې تاسو والدین چې زمونږ د پښتنو خاص کر چې کلیوال کم والدین دي نو هغه وي چې یارا سټوډنټ چې سوندي د صرف کتاب پورې محدود وساتل شي نو تاسو د چکر په حوالہ باندې سټوډنټ د سوې چې دې ته څه فائدہ ده او یا دوی په کیسه زده کړه کولای شي نه د سیر او تفریح ای سچ کما ده د جون د هر شوبې سره تړلې شوی یو جز جی جی بالکل کاغه یو سړی د درس او تدریس په شوبه کې دی کاغه د کاروبار په شوبه کې دی کاغه د هنر په شوبه کې دی کاغه د وطن په نورو داسې شوبو کې هغه مشغول دی نو سیر او تفریح هر چاته پکار دی ایون یوازې انسان تنه زما خو چې کمره د زم زناور لم سیر او تفریح بالکل لکه دا
دام یو ازادی ده جی جی کنه یو ازادی ده ته د خار د چغو چغو د دوړو د لوګو نه ځان راسیټ تکي او دا سی یو قدرتی زیته او کم د خکولا ډک زیوی هغه ته سړی راشي دا غې نه په یو منفرد انداز سره مزه واخلي او خونته واخلي نو سیر او تفریح دا د ژوند یو اهمه مشغلم ده او یو حصہ هم ده جی جی زمنګ دا تخبه خلق یا چې سمره د تخبه سره مضافات دي هغه شینګی ته نږدې دي خو هغه شینګی ته راغلي نه دي دغه خلکو ته سو وای چې هغه ک پرسکا کلام تزي او یا داس نور خارونو تزي نو که خارونو په ځای باندې هغه دل تراشي هغه د سو وای جی د دې د پاره خو جدا یو د خوش قسمتۍ خبرم ده او د دې د پاره یو پلس پوینټ هم ده دی چې لکه یو سړی کومراټ ته ځي یو سړی کالام ته ځي یو سړی ناران ته ځي دا ټول زموږ د پښتونخوا پښتونخوخې علاقې او ټول جنت پذیره دغه چې کوم دی نو دا زموږ صوبه ده او د دې دپاره لکه دا پلس پوینټ دا دی چې سهار راشه د ماسپښینه پورې ته دلته خپل سیر او تفریح هم وکړه ته خپله مشغله هم وکړه ته خپل آوټینګ هم وکړه او بیا واپس خپل کور ته خپل کلي ته واپس ټوله ورځ پکې مطلب دا دی چې هغه کې ستا سپاټ هم وشو ستا په هغه کې آوټینګ هم وشو مطلب دا دی چې ستا هغه مقصد ته حاصل شو بالکل که چېرته څوک رواني اوبه ګوري یا غرونه ګوري یا ښکلې خوشګواره فضا ګوري نو هغه لری دلته موجود ده نو دا ډېره ښکلې خبره ده نور ملګري هم دي د هغې سره به خبرې کوو سر تاسو نن دلته د چا سره راغلي یې د کوم کالج د طرفه راغلي یې یو دا خبر راته وکړي او بل دا په زړه باندې به که داسې څه خبره وي چې غواړي چې نورو پښتنو ته یې وکړي بس زه خو مونږ خو دا چې کوم زما سټوډنټان دي زما مونږ د ګورنمنټ ټیکنیکل وکیشنل سنټر چې کوم دی تخبه د دې نه تعلق ساتو او دا زما سټوډنټان دي زه د دې یو ادنا شان استاد یم دي ته خودنه کوم او نن دې لکانو په خوخه باندې چې دا زه دې منتخب کو او ډیر یو خو اقدام پورته کو زمونږ هم پکې اوټینګ شو د دې ما اوټینګ شو او پښتونو لسته زما بس دا پیغام دی چې په ژوند کې امن تعلیم دا ډیر بهترین آزادي او په دې باندې چې څومره کې دي شي کار دی وکړي شي په او کوشش او مهنت ته په وکړي ډیر مننه ډیر زیاته مننه د وخت را کول په الله ګران شي بالکل مجروح بابا دا وخت یو ځل به موجود دی موږ سره دی برا سر خپل خپل تعارف کی په پروګرام د وطن کې لګي د هر کله استریم شي وایو السلام علیکم عزیز الله می نوم دی یو یوسف بن کما جی او دلته چکر درغلی د کالج د طرفه جی جی او بس دلته چې کوم د خپل ماحول له خپل خپل به گیری زکی اها او د کوم کالج طرفه تاسو راغلی دی ډی ای ټی کالج دی وکیشن سرویس سنټر چې کومه تخت پای ډی ای ټی دارا توه پروگرام دی ماجیګری نه هو زب بغیر دغه چې تاسو به خوان د غیستې وي دلته داسې څه کمې تا ته محسوسیږي چې ته وې چې دا اکسس پکې وې نو بیا به نورم خسته وې دلته جی دلته چې کوم دی د لارې د دې غړې وړې دي او د دې غله پکار دي دلته چې کوم ایم پی ا د حکومت له پکار چې د روډ چې کوم دی ته پوښ کړی شي او دا وکړي دلته نورم مشکلات دي د غاړه چې کوم دی د خراب ده او د شډوال ورته وکړای شي دي دغه ته بالکل مجرو بابا د دې خبره چې ورسته ورزه کتا شو ګورې نو د خوړ خو بخامخه د کوم چې وچه د دې ته نقصان رسی بلکل بلکل. نو د دې لپاره هم د حکومت سره خپل یو ترتیب وي په کار دا چې پاغه باندې کار وکي بلې یو خبره مجرو بابا تا نوٹ کړی دا چې دلته کې چرته منګه پامو کو نو اوبر ډېر قدرتي وبوي چې ته معمولی خرچه هم باندې
وشي لگا او دل د چرته ماهی پر وری شروع شي د میانو سیستم مطلب دل د چرته د میانو پارم شروع شي نو زم چې دا په یو غټه سطح باندې واقعي حسین سیبو دا لکه د دې خړ خو د سین په شان ته کیوب نه دي چیرې ګنې دومره تیزی چیرې سره تنظیم وته نه کیږي کرا نو تاسو ډیره خسته خبره کدل ته کی چرته داسې په دې کې د یو خو نسل والا یا چې کم نه نو هغه میان په دې کې وساتل شي یا کده دی وبونه منګه په زی په زی باندې زمنګ سره په دی وبو باندې یا چې سور نهرونه دی پاغه ټکرونه چې کم دی د بجلی د کار واخستې شي لږه چې حسین صاحب تاسو پر خړونو باندې لاندې باندې وکړي په دی باندې په دی خړونو باندې به مخ چې کم دی د اجرن دی چلے دی زی په خړونو باندې په پنجرن دی نو چې الریډی دوی دومره په دی وبو کې دا زمنګ سره یو قدرتۍ یو پاور دی الله تعالی موږ لرا کړی دی نو په کاده چې موږ دینه څه پیدا اوچته کو یا دینه بجلی جوړه کو یا دلته کې په دې کې چې تاسو څنګه خبر وکړه چې را دلته کې چې تمنګ میان وغیرہ وساتو نو ډیره پیدا بکې تقریبا زبنګ دې علاقې د پاره د شینکی په ځای کې مجرو بابا کته پنجاب تلاړ هلته یو ګیدړ بنکړی په دغه کې پنجره کې ودا پښتانه ول ټولو خطای راول لیک یو ډن دی جی جی او میره دنیا ور رواني یو ګیدړ به کې بنکړی دی او دسی به یو چې د زبنګ د کورنی چرګان نه دی دایم به کې بنکړی دی بالکل بالکل دلته وړو خپل ماحول دی مرغو د پاره حقیقت خبره ته پام وکړه چې چرته دې ته راګې راول نه د مرغو کدی مرغو ته دلته خوراکونه شروع شول بده ونه کې بده دنیا خپل خپل مرغي چې آزاد ګرځي او خلک بده خوند اخلي بالکل حسین زه بس لکه قدرتي تورم په دې خړونو کې مخ کې ډیر زیاتې میانو بیا د دې ډیرو خلکو چې کم نه نو په کرن سره میان نیول یا په دې کې چې کم نه نو د مصالې استعمال د هغې سره د خړونو چې کم نه نو سپیر شو د دې نه هغه میان پاغه حسین صاحب د ګب شپو د حیرانتیا یو خبره ده چې په دې خړو کې یو مخ کې شمشتې هم وي اوس په دې کې شمشتې نشته په وجه دې چې یاره لکه د اوبو او د هغه استعمال هغه چې کم دی نو په داسې طریقه ده چې پای کې شمشتې نشي پاتې کېدی نو میه به پکې څه پاتې شي یا دومره ګنده شولې یا چې کم دی نو په دې کې څه داسې کورنۍ اوبه دي د کور اوبه دي نو هغه دې ته راووتلې د دې نه علاوه کارخانې خو الحمدلله به ورته زه ویم ماشاءالله پښتنو کې خدای بینې ټی نشته چې د کارخانه ولګي نو دا خو زموږ بدقسمتي ده خو د کورونو چې کم د صرف اوبه دي یا چې د پټونه کم د مصالو براوزي د خورو ناغه دا ګندکی دغه شجونه بل دا تا په پام کړی مخکې باندې ته خلکو دا چې کله باندې قرباني شول نو هغه باغه کلمه یا د ځینې سجونه د خورته غورځول هغه کې دوه کارو یو کار خو بداو چې دغه ځای چې کمی زمنګ سره بشمشته یا میانو ابد هغه د پاره خوراکو اوس هغه سجونه کوم ورورته نو هغه به ډنډون د پاسه ګرځي دا غي اصل وجه دا چې نه به هغه میان هغه عمرشته او نه به کې شمشتې هغه عمرشته دي بل خبر را چې شمشتو د نشوالي بل وجه دا هم ده چې هغه به پام تا کړو نو دی به و چې تر خاطر به و چې کې بدی هغه انډیا چې ول هغه نه پاس بچ کوم دی هغه بالکل بالکل یو ځای کې به ځان لا کنده کړي او ناس په بلا انډی به چې کوم دی چې ول یو داس یو داوی سیستم خجی تاسو خبر بل خبر دا چې دلته د خلکو کم چې د خړونو غاړي دین ول تاغي فصلونه کرل شروع کړل نو د شمشتونه هغه موقع ختمه شوې ده کاغي انډی واچي نو پټه ورته واوري هغه سره هغه ځای شي ځای شي بالکل مجرو بابا نورمال ګرځي هغه سره به هم خبره کو نن شینکی بازیګری لراغلی خلک به خوند هم اخلي او دا خپل فضا بر سره ګوري بالکل زمنګ سره سره ریډیو وطن سره خبر کو نو ظالم تبر پناسته را روان دا زلی بیا
بالکل جی دلتا یو زلمی سره موجود یو ابر سخپل پیژن گلو هم کی او د چکر لراغره دغه سره با د شینکی د چکر په ولای دو خبرې کو السلام علیکم جی وعلیکم السلام زمانم اختر زاده دی د یخ کوی احمد آباد سره تعلق لرم یو جهان مننه کوم د دوی د وطن ریډو چې دوی مونږ لپاره د لند وختن کې مونږ له ټایم راکو جی قربان او بل زما د استادانو ډیر ز شکر گزار یم چې دوی په دې ورځ باندې خپل کالج سکیپ کو مونږ له ټایم راکو دا را توه نه نی چکر کې سم احساسې بل د ټول نه د خوشحالي موخه خو په دې خبر دا چې مونږ ټول ملګری را یو شو او داس یو پندال جوړ کو او اغه نه یو خوند واخلو دا په دې دنیا زم چې ټول نه یو خبره خوندا او د خوشحالي خبره خوندا څنګه چې بابا تاسو خبر وکړه چې مونږه ټول ملګری را یو ځکیږو یو پروګرام جوړو د خوشحالي ټول مرغمونی پدې ورځ باندې خو خوشحالي پکاري انټرټینمنټ پکاري بالکل بابا ته دې بارا کیسه ویل اصل کې بابا خبره سره خبره کوي همنګ دا ویو چې یاره د چکر ته تاسو په کم نظر باندې کوی چکر څنګه چکر خو زه دا خبرو کما چکر د زندګۍ د ټولو نه یو بهترین لمحه هم دا او کومنګ سوچ کو ټولو مرغمونه ټولو مر پریشانیاني ټولو مر تکلیفونه نو بده و زمانه بزوی مته چکر ډیر بهترین سیس دی خپل ملګرو سره او په دې چکر په موخه باندې داس یو کار په کار وی چې یو عبرتناک سیس پری دی بل مزه خبر وکما ډیر اهم خبره غنما چې دلته پلاستیک تاسو وختي خبر وکړه پلاستیک دا د چکر د ټول نه بیکار یو پوینټ هم دی چې پلاستیک یو ځای کې غورځول دا زموږ ماحولیت خرابول دي په زور باندې ځان دا یو ماحول خرابول خپل دې په کار دا چې هغه خپل او ساتل شي ته وسه د ګیخ کوی نه راغلی شي کیته او دلته راوړ پلاستیک راوړ ځان سره ګندون راوړ په زما په خیال دا ډیره بده خبره ده کنه پلاستیک خو بل داس یو چیز دی چې دا نه خاوري کیږي نه ختميږي دا په دې ځای پاتې شي دا زموږ ماحول هم خرابوي او بل چې کم د بار نه سیلګری راځي دا غوي د بر د ټول نه زموږ چې بوره خبره ده بالکل ټول پښتانه ته او ری پړ باندې دا خبره شته چې ته چې ما سره نن مقدم ټول پښتانه پښتنو ته بزدا یو پیغام ورکما چې ټول روزي د دې تکلیفات نه روزي د مشکلات نه روزي یو یو خسته یو جون جوړ کوي یو رانا جوړ کوي یو یو خپل پروګرام جوړ کوي یو پروګرام مسلوي دا په دې باندې جوړیږي مال خو اول په کار دي چې حکومت نه افیل دي چې د دې کم چې د دې شینکی د دې لار ډیره خراب ده کو دینه د بارنه سیلګری رالو دا لار یولي د لاوی بسوي زمنګ بارکی چې د پښتانه د ځی خلک دي خول دې را پکار دې چې مونږه یې خسته لار دې را جوړ شي بل دې کې داس یو پروګرام جو چلیږي چې دلته خسته بوټیو کړل شي ګلونه مرغۍ دې سره ډیمو نه ساز شي مونږ صدا وبودي اسې بيګي پنور زینو کې د دې وبو سونه قدر دي بالکل پنور زینو کې دینه بجلی جوړې دې شي دلته دې سم نه جوړي اسې بيګي یو په دې کم از کم چې دې علاقې لپاره یو ډیم ساز شي کنه علاقې لپاره دې بجلی یو خپل سیستم به کېدل شي او کتون کې وګوري هم چې دا وبو ډیر زیات یو تنگ زه ترا ټول شي بالکل بالکل او دا بالکل د بجلی د ټول نه بهترین زه خوم دي بالکل بالکل دې معنی سازي دي حسین صاحب په دې شینکی کې چې کم ده نو یو زه داسې هم ده چې هغه په خپل باندې آل لډي دومره پرشر کې وبدا کوي دا ځکه په دې کیمرا باندې باندې کتون کو تخکاری دا زه چې کوم دی نو هغه یو داسې زه دی چې داسې د غر دا پکې راغله دی د غر یو حساب پکې راغله دا هغه سره هغه بده مړ تیز شي ودی چې پدې کې د شینکی د خوړ هغه د دومره خنړې کړي دی چې څوک هم کده شینکی خوړ تا هم د قزې ته ور پیوتی دی نو هغه تجوندینه دی راختلی ډیر خلک په شینکی کې چې کوم دی نو هغه لامبوزران کسان چې کوم کسان لامبو وخلې شي هغه کسان کوم شینکی ته ور پیوتی دي نو هغه ته ژوند دي درخه ځکه چاته کې د اوبو پر شر دومره سیوا دی او په یو داسې انداز کې تاویږي چې کله یو سړی گیر کینو هغه ته بیا وته نشي اسه مجرم وړي رخصت خبر دی وکړه څومره سیلګری چې دی هغه کدل تر راځي او نور ژوند ته ځي نو هغه لنی دی په کار چې یو زه تا ته داغه جوړوالې نه معلوم داغه او بو تیزی درته نه معلوم چې هغه ته موږ ورو دنګو پاګه کې و لامبو دا ډېر خپل ځکه چې موږ د یو زه د گاګری پته نه چې دی ځکه ګټته دی ځکه چې کوم د خویا ده په دې وبو کې دا غزین نه ساتنه په کار ډېر زیات منه درته نور ملګر دی مجرو بابا دا غي شرم خبرې کو بالکل جی
بالکل جی تاسو غاګورې د ریډیو وطن او پروګرام د وطن کلی د فاروق جان حسین سره از سم الله مجروح یم دا وخت په شینکی کې موجود دی او په شینکی کې یو زلمه را سره موجود دی د دوی سره یو څو خبرې اترې کوو ورور جان السلام علیکم وعلیکم السلام مرګچ خپل تعارف را سره وکي خپل نوم او خپل پیژنګلو بسم الله الرحمن الرحیم د ټول نمخ کې خدا د فاروق جان حسین او د مهجور بابا ډیر زیات شکریا ادا کوم چې دومره لن وخت تنگ کې مونږ له دا مقرره کړه چې تاسو مونږ سره خپل تعارف وکړي نو زه خو بیسیکلی اوسیدین کې د دیر ما په دیر کې د نیاک دیر اوسیدین کې ما جی دلته کې سبق وایو د تخبه هاسټل کې مونږ اوسېو جی ڈی آئی ٹی د طرف نه مونږ راغلی ڈی آئی ٹی کالج گورنمنٹ ووکیشنل کالج نه تخبه نه دا پروگرام هم ارینج کو زمانوم چې کوم دی برادر خان دی دا پروگرام هم ارینج کو په ډیر لنډ وخت کې مرګورو ویل چې شینکی ته ځو هغه ډیر داسې ښکلی ځای دی ډیر ښکلی بیوټی ده نیچرل بیوټی ده جی او یقینا زه چې در عالم دلته په پیلا چانس باندې رالم ډیر زیات خوشاله شوم چې دا بیوټی مې ولیده خو یقینا د یو څو خبرو پکې ډیر زیات کمی دی چې دې ته د حکومت له اولنۍ خبره دا پکار ده چې دې باندې لږ نظرثانی وکړي دې دا روډونه د دې د کم ضرورت دی د حکومت د سړه ایم پی ایم این اے له دا پکار دي چې په دې باندې لږ نظرثانی وکړي دا راته وایه د زمونږ چې کوم دغه د نظر دی د غرونو خلکو موږ وایو چې دا به یو ښکلي ماحول کې اوسېږي په غرونه به یي واورې به یي نخترونه به یي چینارونه به یي تاسو به هلته هلته ډې اوسېږئ نو هغه ځای او دې ځای کې ورته سفر ښکاري که نه هغه ځګي او دې ځای کې دا فرق دی چې هلته د فیسیلیټیز مسله ده دلته ډېر زیات فیسیلیټیز دي مثلا هلته د دې څه فیسیلیټي تعلیم او هسپتال په کوم دلته هسپتال لکه په مقابله د هغې کې نږدې دی دلته هسپتالونه تعلیمونه هلته داسې تعلیمونه نشته دی لکه څنګه چې دلته دي دا وجه کېدای شي او هلته چې کوم دی د روډونو سړکونو زیاتې مسلې د هسپتالونو دلته چې کوم دی هر یو فیسیلیټیز موجود دي نو زمونږ زه د دې وجې نه د هغه ځګې نه راغلی یم دلته تعلیم حاصلولو دپاره چې هلته داسې فیسیلیټیز نشته دی او که شته دی هم نو لرې دي خرچې هغه شان مونږ نشو برداشت هغه بیا نه پوره کېږي دا راته وایه په زړه باندې داسې دي چې ټول پښتنو ته ویل غواړي بس په زړه دا دي چې پښتنو له دا پکار دي چې د تعلیم سره سره چې کوم دی دیو چکرې دا پروګرامونه دا چې کوم دی ارینج کړي اوس تعلیمونه خو چې کوم دی پی میلم کوي خو هغوی کور ناستي داسې به مونږ ونینو چې چېرته چکر لاړ شي یا بل ځګي ته لاړ شي خو لکه بالکل مجرو بابا د دې ملګري دا خبره بخنه غواړم اخلمه چې پښتنو له پکار دي چې یاره دي د لیکانو سره سره جنکه هم تعلیم یافته کی او غیله هنر ورکی بالکل غیله هنر هم ورکی او غله تعلیم هم ورکی چې زمنګ دا نظر د ذهن نووزی اگر چې د زنانو الله پاک ول ډیر لوی مقام ورکړی دی پیغمبر اسلام ول ډیر لوی مقام ورکړی دی اگر چې منګه خلکو د ډیرو خلکو دا نظر دی چې ګینه دا یو اکسترا انسان دی او دا چې کم دی بس دا نارینه لګی دی ساتي حسین صاحب هغه یو مطلب چې کم دی هغه یو معقول دا شهره د یو کامیاب سړی په شابه باندې باندې یو کامیاب خزیلار وسبي نو کله کسړی چې کم دی نو کامیاب ول غواړي دا غي سره چې کم دی به ته زنانه هم پروموټ کړي د زنانه چې کم دی هغه هم لازمی دی او په کار دي چې هغه سره چې کم دی زنانه هم پروموټ کړي شي څنګه چې د سړو ضرورت وي داسې د زنانه هم مختلف ضرورت وي نو دا غي د پاره دا غوي د هنر زنانه چې کوم دی چې سونه وی نو هغه تباسانی لکه د ډاکټر نواهله تر د اغوستن او د هر یو سیس پورې چې کوم دی بالکل مجرو بابا زنانه کاریګر چې کوم دی په دیر کې منن خلک اوري نو قدر والا دي داسې شو کی چې هغه د سلامونه کلامونه لګي بس د دیر ټول میډیا والا ته د دیر سمره ملګری دي سمره په جنگلو دي زمونږ خبرې اوري اترې اوري دا چې کوم دی شینکې دی په تخبه کې د ګنجې هسپتال سره دینه لار راغلی دا اغزګی ته او دې ته څوک راتلل غواړي نو بس دغه لوکیشن دی بیا هم زمونږ ته پوسټ کولی شي او دا ډېره ښکلی بیوټي ده نیچرل بیوټي ده او زما تاسو ته دا پیغام دی که تاسو کوم ځای کې دم چکر لزی نو دا ټول ښکلی
زیګداده او شینکی ورپکې هم نه ډېر زیات مننه او د تاسو په بتمې چې د سبق لاغله دې چکرې وي نه کېدا کو ټول کال کې یو چکر ولګو ګور حسین صاحب سره هو بسړې کیږي وکړه راګلا بالکل کار نه چې چکر وي بل خبره خدا ده چې ځان کې خودی را واست پکار دی ځکه خو علامه اقبال وای کنه چې خودی کو کر بلند نه کې تقدیر سه پخله دا باندې سه خود پوچه بتا تیرې رضا کیا ہے ډېر خپل هغه جھکنے والوں نے رفعتیں اٹھائی اور ہم خودی کو بلند کرتے رہے ډېر زیاته مننه خوشال بالکل زمنګ سره دا وخت کم دی نو یو بل ځوان هغه هم موجود دی دوی د دې اوسیدونکو دي نو دوی سره هم یو څو خبرې اترې کوو السلام علیکم وعلیکم السلام ستاسو نوم زما نوم سلیمان دی او د مزدور آباد سره تعلق ها سلیمان صاحب تاسو د دې علاقې نو تاسو د شینکی په حواله سره څه وایي شینکی خو ډیر خپل زید او دې ته چې دین دا چاکر د پاره ډیر د نړۍ لرزې نه خلک راځي جی او زمونږ یو ریکوست هم دی سیاسي خلکو ته او غیر سیاسي خلکو ته ځکه چې دلته خو یو تاسو لارې خبرو کې لارې ډېره زیاته خرابه ده کنه څنګه چې په نور ځینو کې موږ ګورو مثال سر دریاب دی الته شومره خلک راځي دا ډېره پاره چې دی کښتو باندې به شوی جوړو مې له دما شومان د پاره سیر ته اوه ته سہولیات شته بل دلته چې کوم د غیر راځي مثال په تاسو مونږ خاص کړه د شټاک ولا ته دا ریکوست چې مهرباني وکړئ دلته چې کوم شاول راشه د ځین را ټیکټر ډاکین دا ځینو کې دا کویانو دغه جوړ شي به کوم مثال سیر او تفرید پر سوق دلته راشه غوی ته څه اندازنه چیر د سمره جول د سمره هایټ ته سمره لغه دی جی جی نو د سی ور روان شي وغه کې مثال به د مرګ حادثه او داسې دغه پکې راځي کنه بالکل یعنی د دې زینو چې کمی شګي و غیره د خړو نوزی کم سټاکونو ته کم خلکو ته نو غوي ته تاسو دا وایي چیرې د دې زری دغه خیال وساتل شي بالکل سلیمان صاحب تاسو ته هو پاتره تاسو د دې زې د شینکی کې چې کم زیاده چیرې د خلکو لري او ډیر کسان چې کم دي نو هغه نقصان کړي دي نو دا سم مسله ده په دې ځکه تاسو ته تل نو په ما تاسو ته کانتي د تیاتر داسې سایلم نشته چیر د دې سمره جوړواله ده کنه جی جی نو په دې وجه خلک چې کم راشي غوي د لمبا شوقیان خلک داسې لمبوزنی څنګه چې مثال په تور په تاسو په سرکاري دا کې نه غوي لمبوزنی غوي ته ټریننګ ورکړی شي جی جی نو داسې خو دې عادت نه نو غوي داسې دې زین ته ورشي غوي په کې غریبانو سودا سي حادثه راشي کنه بالکل بالکل ها د دای مطابق چې کم ده نو قوم ته د علاقې ته څه پیغام ورکول غواړي بس ما خو تاسو ته اول نم دا دغه کوچره د سیاسي خلکو دی اول دا چې د روډ بندوباسو کې بل زمو سره خو ماجر کېم ته کنه ډېر خپل علاقه غم ده نو چې د دې تاسو څنګه چې په بارجن کې پولونه تړلې شي د یو ځنه بل د سړې ترانسپورت کې کنه دلته خو نو د پول سن تنظیم سره داسې کې شته چې سړې د وبو کې لکه څنګه چې وبو کې خونې شته لري ځکه چې دا جوړ دی هایټ ډېر دی یا دا کې شته دا یا دا سیستم چې هغه سره ټکول دغه شنو ار سړې به مثال د روټي پروګرام نه یوازې یو ځې خونې چې هغه سره تم سړې ووري هلته وګرځي راوګرځي چکرې وي کنه بالکل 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 ډېر مننه که تاسو په اړه باندې خبرې ټول پښتنو ته کول غواړي بس زمون خو دا د غیر چې یار ملک دی امن راشي او چې کوم ځای کې زمونونه دي چې دا یو شي چې ان شاء الله په ملک او په دې کم چې دغه شروع دي اوس د ماکی بیا شروع شوی نه چټول خاص کر پښتنو لپاره چې سره په پښتونخوا کې هغه په مدرسو جماعتونو کې د ماکی کیږي د دې لکه وجه صدا په بار زینو کې دا زغ نشته خدا زمون خاص کر د پښتون د پارزه کې مونږ ټول بیل بیل او دا امن پدې راځي چې مونږ ټول یو ځای یو چې مونږه څوک د یو سر دا کې څوک د بل در پټیان خبر نه دا ټول د پښتون خبره ده چې ټول را یو شته تامن راوړي بالکل مجرور بابا پروگرام ډیر خون کړی دی ماجیګر ډیر خکولې دی چرته چې مې خاد آباد او بریالي اوسې پتلو تلو کې واورې د مجرور بابا نه خکولې خکولې مصری دلوي الله پامان